د بچی د پاره یاد ساده د خپل پلار او د مور نه لوی پیر بل نشته. تا یاد ساده نوې نسل دی، دا یاد ساده. ستا پیر ستا پلار دی، ستا پیر ستا مور ده، ستا تر ستا ماما ستا مشر ورور دا ستا پیران دي. بار پیرانو بس مه ګرځه، پای سکے ماشوم لري خپل پلار وګي. بس د پلار نه څوک بزرگ هغه دپاره نشته، د مور د نه سیوا څوک بزرگ نشته. په دې اثر وی ورې اثر یې د هر انسان اثر یې. دا زموږ نوی نسل چې دا دما چوک لګېږي، کله دې خوا ګډېږي کله خوا وېږ وړه چې بوټي چا ورکړل.